ما پدی کلی کی د هر سړی عزت کړي دي ما پدی کلی کی د هر سړی عزت کړي دي خو چې غریب يم نو هر چارانه نفرت کړي دي ما پدی کلی کی د هر سړی عزت کړي دي خو چې غریب يم نو هر چارانه نفرت کړي دي او د یو سړی سره دي دومره محبت کړي دي د یو سړی سره دي دومره محبت کړي دي ټولي دنیا نه دي زړګي بغاوت کړي دي د یو سړی سره دي دومره محبت کړي دي ټولي دنیا نه دي زړګي بغاوت کړي دي او تا ته ګنا نشته کتاب یو پای کړي دا تا ته ګنا نشته کتاب یو پای کړي دا اصل کې ظلم خو زما سره قسمت کړي دي تا ته ګنا نشته کتاب یو پای کړي دا اصل کې ظلم خو زما سره قسمت کړي دي او چا چې د علم او کتاب سره یاری کړي دا چا چې د علم او کتاب سره یاری کړی دا لکه شاهینی دنګ غرونو تالوت کړی دی ډیر خدیر او لکه مینو چې د خپل نو وفا غوښتی دا لکه مینو چې د خپل نو وفا غوښتی دا لکه اندوانو چې بوتانو ته مینت کړی دی ډیر خوشاله لکه مینو چې د خپل نو وفا غوښتی دا لکه اندوانو چې بوتانو ته مینت کړی دی او استاد راتلو دی چا ویلی لیونی ارمان ته استاد راتلو دی چا ویلی لیونی ارمان ته او په دوزخی سړی چا زیرې د جنت کړی دی استاد راتلو دی چا ویلی لیونی ارمان ته او په دوزخی سړی چا زیرې د جنت کړی دی ډیر زیاته مننه انور یو شیرونه دي چې یو خوا تک تور شپه بل خوارانا ده یو خوا تک تور شپه بل خوارانا ده یو لار د فرعون یو د موسی ده یو خوا تک تور شپه بل خوارانا ده یو لار د فرعون یو د موسی ده او دجال همشته مهدی همشته دی یارانو دجال همشته مهدی همشته دی یارانو مونږ د پار اخری زمانه ده واه او بلې اوسو شیرونه دي چې ما درو غنل چې زه هم پتا ګران شوم ما درو غنل چې زه هم پتا ګران شوم خو انزر ګولو نه ونی ول حیران شوم ما درو غنل چې زه هم پتا ګران شوم خو انزر ګولو نه ونی ول حیران شوم تا چلاس پلاس کرا کو ما خپل کو هاغه وخت زده تمامه دنیا خان او دومره مجبور ده چې حال د زړه ویلې نشي دومره مجبور ده چې حال د زړه ویلې نشي ک زړه یو غواړي چې و جاړم جړلې نشي دومره مجبور ده چې حال د زړه ویلې نشي ک زړه یو غواړي چې و جاړم جړلې نشي او مالهم چل ناراضي سنگ ورته اظهار وکما مالهم چل ناراضي سنگ ورته اظهار وکما هغه هم نه پوهېږي سترګې مې لوستلی نه شي ډېر زیاته مننه ده.